لاسم سبی اجانا شور کو اکبر جانا لاسم سبی اجانا شور کو اکبر جانا لاسم شپتی رشولا سبرا نگدیش والا مولا حسین خیمین رووتلو مولا فرمایش وکړلو د ماګران زوی اکبر اکبر حاضر شولو مولا حکم وکړلو د ماګران زوی صبر وکړه لگا ځان وکړه امنا اکبر غږ وکړو ماګران پلار زه خو به اذان کوم خو یو شرط بده ولا کوم شرط ده ولا شرط مدا ده چې د ما اذان مدینه کې د ما ګران خور صغرا ووري الله زدار مولا فرمایش وکړلو کا د ګران زویا نه دا چې د تو اذان مدینه کې د تو خور ووري لیکن نن بود تا ځان ټول کائنات ووري جبرائیل بور تم توجه وی میکائیل بور تم توجه وی انبیاء و مرسلان بو ټول د تا ځان تم توجه وی کلم مولا دا فرمایش وکړلو هغه د باد اکبر قبله ته مخ تو وکړلو ځان شروع کړلو الله اکبر ازان شروع کول و قادر ذل جلال و تو حکم ور کړلو د اکبر ازان آواز مدینه تر ور سولو بی بی د وخت ارام کوي و مسلمان تر یو ځای امل بی بی سب کفات دل اغا کی وکړلو و می سلمان یا پت پت د مورور شزادار غلی ده وقت د مورور د مدینه کی اذان کوي ام سلمان یا رپات دل کد اد مگران نورید تا ورور کو کربلا تلړ ده ویلا نارو شراش لاس نه روانی ولل بهر وتلا اکبر چ گلا اذان استتام تر سوالو ام سلمان بهر او کا گلا د اکبر اذان ووردلا فکر د کوي چې د اکبر اذان مدینه چلو چلو کی وچتیږي سکین جانا سم سب اجانا شور کو اکبر جانا سم سب اجانا شور کو اکبر جانا اللہ اکبر غاگا او چد شکر بلا کے اللہ اکبر جانا
لسونا سین سر نیک گدوالو فقیر د کم سویا فقیر د کم سویا زان ند قربان سارنے چاوالے جوڑ دالا رو روئی جان سویلا رو روئی جان سویلا واد مشو ارمانا اسوار بیوان خورو تراغلو خیمو کی واویلا دے خیمو کی واویلا دے دورے جو تشنو بانا دور تشاڑی مولا حسین ملال دے حبیب سوی سلکی کا حبیب سوی سلکی کا شاوال یہ گریوان اکبر ازان پیغام دے دنیا ہر آزادار تا چکپری نگدی المونت چکپری نگدی المونت اکبر مینی جوانان حسنینا اکبر سب آسانتا سجدتا تا حسین سجدتا تا حسین سلام کوی جہان